دې ته وایي اګرمې. کله تاسو به چېرته خیال کړی یا هم نه کړی، خو کله چې یو کس اګرمې وکړي او بل کس ورڅخه خوا کې ولاړ نو هغه هم اګرمې وکړي، یا تا اګرمې وکړي او بل څوک ولاړ هغه هم اګرمې وکړي، یا بل څوک اګرمې وکړي او ته ورسره ولاړ ته هم اګرمې وکړي. دې ته به ستاسو خیال نه راغلی. زما دې چیزونه د خیالي ما سره په خپله شوي دي، ما لیدلي دي. ما کله اګرمې کړی بل هم کړی دی، یا بل کړی ما هم کړی دی. ما وی راشه نن یې لږ شانتې وګورم چې دا ولې کېږي، د څه وجه ده چې دومره اتفاقا دا چیز وشي. نو وجه د دې دا ده چې دا دې ته ویل کېږي متاثره اګرمې، د بل نه متاثره شوی اګرمې وکړي. دا د همدردۍ د وجې نه، د سماجي تعلق د وجې نه، مطلب د ملګرو سره ناسته باندې یا د رشته دارۍ په ترو باندې دا اګرمې سړی کوي. کله چې دا په محفل کې وشي، د بل چا سره ته ولاړې او هر څه وي، خو چې بل انسان دې خوا کې وي هغه اګرمې وکړي، نو ستا دماغ خود به خود، دا ساینسدانان وایي چې یاره د دماغ چې کوم دی دا خود به خود انسان ته وایي چې بای محفل داسې جوړ دی، کم تعلقات چې ستا د خلکو سره دي صحیح ده، هغوی دا چل کوي ته هم وکړه، مطلب هغوی اګرمې کوي ته هم وکړه. نو په دغه ځای کې انسان سب کانشیس مایند چې دی هغه دغه اګرمې وکړي. اصل کې دا دماغ چې دا دوه قسم دي، یو ته ویل کېږي کانشیس، یو ته ویل کېږي سب کانشیس. کانشیس هغه دی چې هغه دی سب کانشیس له حکم ورکوي چې باید دا چل وکړه، بیا موږ نه خبر نه یو خو هغه کار کېږي. مطلب ګاډی چلول دي که نه، نو ستا خو خیال نه وي چې بای ته به هغه ته ګورې دې خوا به ګورې، ګاډی اټومیټک چلېږي صحیح دی، په موبایل باندې خبرې کوي ګاډی بیا هم چلېږي. دا سب کانشیس مایند دی، کوم کارونه چې کېږي، مطلب بریک په کم ټایم کول دي، کریس اکسلیټر کم ټایم کول دي، کټ کول کم ځای کې دي، اشاره کم ځای کې لګول دي. دا اکټیو مایند کې دا نه، دا سب کانشیس مایند کې بس ته پټ شوي پکې او بس دا کار کېږي. که ته بیا بل څه ډېر خیال مي، نو دا دغه وجه ده چې بای سب کانشیس مایند ورته ووایي چې بای محفل کې دغه جوړ دی، رشته داران دي، ملګري دي، هغوی دا چل وکړو ته یې هم وکړه. نو تاسو اګرمې وکړو که نه.